رسمانہ یولا زدن کراشتا نکیامشتا ہے افسوس تب دنیا پانا ماشا بلا رفا تشوق زوالا زيو انسانم تيو انساني امك تول زنارم زنانو باندې لا ته وي زما په نظر کې د سناور نه وته ده ستا د سترګو معصومیت وایي چې ته دلته اجنبي او ستا ته اندر تو او ستا ته مرګ سامان هم جوړ دی شي او ستا د سترګو سروالی وایي چې تا د ډېرو مسلمانو وینې به یې ولیدې اینه مخ چې په دې سترګو کې ستا سپینو سروالی هم شامل شي دا خپل مستغه مافیوغه او چې پته مو راغلې په هماغه اولاد مسلمان شه مافي استانا معلومی کی چی ترو سپورے پچا پختون پیش شوئے رہی پسر کی دسامانی نرائی مخشی شاہ راشاہ عالم راشد خندا ورز دی عالم راشد خندا ورز دی خلق زمونگ دا کلی و جوان شین غرلا ملک توڑی قسم میری پدے پاک خاوری دا کمی خاور نے چسم پیدا شوئے ما در کمی پوری کی ادم خان چون تیری دا حقی دا قبیلے با دا یو سوالوی نبا ہم دا کزی باندے پنا پاکو کا دوری نبائی گی جاما کے نشی پٹے دے آدم خانا تو ہما پاسمانوں کے لٹولے والا نن بزم کا پلا آسرا دے آو زما پزروانی دیر آرمانو جا اللہ تعالیٰ دے منگا بیا یو زل دوار یو بلتا مخام خود رئی آو حاغ آرمان نن پورا شو بایو خانا دا خوز پاسمانوں کے لٹولا زو خدا نزدے پدی خود باز درک پاتے کے گم زر آغلا خود تر آن نغلے چرتا چیدا چا مرگ لکلے وی انتا غفا پلا رو رسی دا چا مرگ ستا کزما ستا دا کزی باز دریا دا بری باز دریا دیرے خجول ٹھول ستا دلا سڈکی دی فائیو خانا کتا خانے نوزان لبا خانے ستا روپ ستا دب دبیا ستا دا دولت ستا دا دے دوڑی خلاص گیدران دا پار دے زستا اس پروان نکوما گیدران ندی منزری دی ہوگی منزری قدیوں میں درمانے پڑے خود ان استاد بدن بھی نگو حاقو پڑے دا اڈو کے بدن مکرہ پئی ادم خانہ تو زمان پا پنجا کی نخواہ دے کم خواہ چی نظر ہو چاہتے زمان دا سڑو ڈوپا کو توڑش پہلے استاد بھر بندی دا کیوں لائے دے آہ آگا سوان ترو سفوری مور نو دے رہا ہو رہے چی ادم خان تا پستر کو کس تر گوا چی او گوری آگا لا سنے ندی پیدا شوی چی دا ادم خان گریوان تا بور رسی او حقا گولا لانے دا جوڑا شوے چی دا آدم خان دا سینے نبوزی بایو خانا کتا زان تا خان ہوئے نو دیو پختون پشان دیتا خرم بے ملی تکن دا ستا چی مدن مانا ولو خشم بے انگر مرد زر بخار تشوار ما بیل چی با زمانی نو فکری خبرم چی با ما سرا جفاکری موسیقی
دلی ده ما خولی ده خوزی نیم لی دلی نو دکزان ورداو خواهی کن استاد زمانم شا گل ده او زو سڑی تارا ککم زمانم تلاور ده او زو کوک سڑی تارا چھنے دو دسمبر دسمبر گلنا سلا دے تپ پلا گلے پور بل گلنا سلگ دے دل سے دسمبر دسمبر گلنا سلا دے تپ پلا گلے پور بل گلنا سلگ دے डार्लिंग तैयार हो जाओ मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ ओके डोंट फॉर गेट यस आजा मेरी प्यारी तेरी प्यास बुझा दूँ आजाना अभी जाना ये भी उतार दो तुम यहां कैसे आए यहां तुम यहां कहते हो अगर तुम जैसा बेगैरत आदमी साथ में आसमान पर भी होता तो मुझसे नहीं बच सकता बताओ मेरी मत है आपके जाने के बाद इन लोगों ने मेरे साथ बहुत जुल्म किया है नाजुर मुझे उन लोगों का पता बता दो ताकि मैं उनसे इंतकाम ले सकूं वो सब लोग बाहर गए हैं उनमें से सिर्फ एक आदमी यहाँ पर है कहाँ है नहीं नहीं मैं नहीं बताऊंगी वो लोग बहुत जालिम है आपको मार डालेंगे इस जिंदगी से तो मौत अच्छी है आप मेरी की खातिर अपनी जिंदगी दांव पर लगा रहे हैं क्या वो इतनी खूबसूरत है बात खूबसूरती की नहीं बात तो इज्जत की है और जिसकी इज्जत नहीं उसको मर जाना चाहिए तो फिर जाओ सल गए मेरा ले रूह मेरा चल गए मेरा ले रूह मेरा ले Thank you.
شاغل مودے مر سر لودی گدا دا شاغل مودے اتلے زت مشران د شملو دے اتلے زت مشران د شملو دے دشمن تل زان پر بن رنگ تلے دے دشمن تل زان پر بن رنگ تلے دے I'm gonna put them in the curation.